سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته تاسو موږ او ستاسو د جاواسکرپټ د کلاس 40 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په یو نوې موضوع باندې کار کوو چې هغې ته موږ او تاسو ویلی شو parameters له دې نه مخکې موږ او تاسو په فنکشنز کې دننه په یو څه موضوعاتو باندې کار کړی و نن راځو په parameters باندې کار کوو چې یاره parameters په جاواسکرپټ کې دننه په فنکشنز کې ولې موږ او تاسو استعمالوو لومړی خو راځو چې parameters خپله دې څه شی parameters are variables دی variable دي موږ او تاسو سره written inside the functions parenthesis دا چې دی د function parenthesis کې دننه لیکل شوی اوسي او څه شی اوسي variable یې اوسي اصل کې یعنی موږ او تاسو پکې ډیټا سټور کولی شو بیرته یې استفاده کولی هم شو ترېنه they allow a function to receive data دوی فنکشن ته دا توانایي ورکوي تر څو فنکشن څه وکړي ډیټا ریسیو کړي فرض کړئ زه یو داسې کار کول غواړم زه یو فنکشن جوړوم د ګریډ په نوم صحیح ده او په دې کې زه یو پیرامیټر اچوم د نیم په نوم او بیرته دلته په کنسول ډاټ لاګ کې دا نیم پرنټ کوم هم خو اوس مهال خو په دې نیم ویریبل کې هیڅ هم نشته زه وایم چې کله زه دغه فنکشن کال کوم په هغه وخت کې د بیا دې ته هغه بیرته څه شي ارګومنټ بیرته د پیرامیټر ته سند شي او چې کله ریزلټ راځي ریزلټ د بیا داسې اوسي کنسول ډاټ لاګ هلو او نیم نیم نو لومړی دلته څه دی احمد دی لومړی ځل کله چې دویم ځل زه فنکشن کال کوم علي دی نو هلو احمد دویم ځل هلو علي به دلته څه کېږي پرنټ کېږي راځئ په عملي ډول یې ګورو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو یو پیرامیټر په جاواسکرپټ کې دننه په فنکشنز کې څه شی کو استعمال کړو نو موضوع موږ او تاسو سره د څه شی دی موضوع موږ او تاسو سره د دی دی چې څنګه موږ او تاسو پیرامیټر استفاده کولی شو نو زه راځم یو فنکشن جوړوم د ګریډ په نوم صحیح شو او په دې فنکشن کې زه دننه یو پیرامیټر پاس کوم هغه پیرامیټر دی موږ او تاسو سره د نیم صحیح شو د نیم پیرامیټر ما دلته پاس کړ او زه راځم دلته کنسول ډاټ لاګ کې ورته وایم چې ته موږ سره څه پرنټ کا ته موږ سره دلته ولیکه هلو او له دې نه وروسته دلته ورسره کاما کتمه او دلته ورته وایم چې ته څه شی پرنټ کا نیم په نوم چې کوم ویریبل دی دی پرنټ کوه نو اوس چې کله زه دغه ګریډ په نوم فنکشن د دی کال کوم دلته به زه راځم همدغه پیرامیټر ته کوم چې د نیم په نوم ما پیرامیټر جوړ کړ دې پیرامیټر ته موږ او تاسو څه کوو ویلیو هم موږ او تاسو ورته سند کوو یا به دې ته ارګومنټ سند کوو نو زه راځم زه ورته وایم چې نیم په نوم چې کوم فنکشن دی دې ته ولیکه فدا محمد خاکسار او زه راځم دی سیف کوم هم خاکسار نو ګورئ هلو فدا محمد خاکسار به دلته څه شوی اوسي پرنټ شوی اوسي موږ او تاسو سره تاسو کتلی شئ دلته دی به موږ او تاسو سره څه شوی اوسي پرنټ شوی اوسي هلو فدا محمد خاکسار دلته پرنټ شو اوس که چیرې زه بیا دوباره دویم ځلي همدغه فنکشن رن کوم زه کولی شم چې دې پیرامیټر ته ویلیو چینج کړم زه ورته وایم هلو عثمان خاکسار نو دویم ځل به دلته ولیکل شي چې هلو عثمان خاکسار نو په دغه طریقې تاسو کولی شئ پیرامیټرز نه څه شی وکړئ استفاده وکړئ په جاواسکرپټ کې دننه په فنکشنز کې ګورئ بله موضوع موږ او تاسو سره دا دی یو خو موږ او تاسو پیرامیټرز استفاده کوو اوس ارګومنټس څه شی دی an argument is the actual value passed to a function argument یو actual value دی کوم چې فنکشن ته څه شی اوسي پاس شوی اوسي when the function is called کله چې فنکشن څه شی اوسي کال شوی اوسي لکه ما دلته احمد ولیکه دا اوس احمد خپل یو ارګومنټ دی کوم چې د فنکشن ته پاس شوی دی بل مهمه موضوع موږ او تاسو سره د ملټیپل پیرامیټرز دی چې څنګه موږ او تاسو کولی شو ملټیپل پیرامیټرز یعنی د یو څخه زیات پیرامیټرز په یو فنکشن کې څه کو کال کو نو د دې کار لپاره به موږ او تاسو باید څه شی کوو د دې کار لپاره به موږ او تاسو راځو او د دې لپاره به موږ او تاسو دوه ویریبل یا دوه پیرامیټرز بدلته ورته څه کوو لیکو به ورته دوه پیرامیټرز چې کله ولیکو بیا موږ کولی شو چې دوه پیرامیټرز دلته بیرته ورته پاس هم کړو فرض کړئ یو فنکشن ما جوړ کړی دی د سم په نوم صحیح شو او په دې کې ما دوه ویریبل یو ا په نوم دوه پیرامیټر یو د بی په نوم ما پیرامیټر پاس کړی زه ورته وایم دغه ا دی باید څه شی را جمع شي د بی سره کله چې هم زه ویلیو اوس چې کله زه راځم د سم په نوم چې کوم فنکشن دی دی کال کوم او زه دلته ورته لیکم فرض کړئ شل کاما سلويخت یعنی شل د ا ته پاسې سلويخت د بی ته پاسې نو دا دواړه به جمع کېږي شل او څلوېښت شپېته ریزلټ شو
کوم دلته ما ورته ویلي وو چې ته موږ سره څه کوه جمع مه ترسره کوه ضرب عملیه ترسره کوه سټاریک علامه ورته واچوه دی به ضرب عملیه ترسره کوي 20 ضرب 40 موږ او تاسو سره 800 کېږي کوم دلته ما ورته لیکلی وو چې 2 ضرب 4 2 4 8 2 4 8 کېږي همداسې که ما ورته لیکلی وو چې د فرض کوئ 9 ضرب 8 نو دی به څومره کېږي 2 موږ او تاسو سره څه کېږي د دې ریزلټ راځي نو یوازې دا نه چې تاسو کولی شئ یو پیرامیټر تاسو کولی شئ د یو څخه زیات پیرامیټرز هم په یو فنکشن کې څه کوي تاسو پاس کړئ نو دا موږ او تاسو سره د پیرامیټرز موضوع امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي یو موږ او تاسو سره سنګل پیرامیټرز ورته ویلی شو دویم ملټیپل پیرامیټرز چې څنګه کولی شو یو پیرامیټر پاس کړو او په دې کې دننه ارګیومنټس موضوع باندې هم موږ او تاسو کار وکړ نو دا اوس موږ او تاسو د جاواسکرپټ د کلاس 40 درس ان شاء الله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي تر بیا د خدای په امان ښه وخت له تاسو څخه مې یو وړه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بل آیکن هم در سره کېکاږئ او د نورو ویډیوګانو لپاره چې کوم دی دغه بل آیکن هم ورسره کېکاږئ تر څو چې کله هره نوې ویډیو راځي تاسو ته یو نوټیفیکیشن هم درشي تر بیا د خدای په امان ښه وخت